سوال یاري مې یار بیخي نه لګي زما زړه راکه خپل واپس واخله او خیال احسان دې د کوږی نه منم راشه زما نه پکې لس واخله. ډېر ښه یاره ډېر ښه. ډېره مننه. غلی ولاړ دې سم دیوال خبرې نه کړي، غلی ولاړ دې سم دیوال خبرې نه کړي، را سره وشو یو کال خبرې نه کړي، او ښکلې ډېرې روپۍ غواړي لیونیه ښکلې یو که نه په سوال خبرې نه کړي. ډېر ښه یاره ډېر ښه ډېر ښه. ولاړ وم او ستاسو دروازې ته مې کتل د خپلو ارمانونو جنازې ته مې کتل. ډېر ښه یاره. ویونکي یې سیوا و د عمل تعداد یې کم و، ویونکي یې سیوا و د عمل تعداد یې کم و، دا چاته شولې پاتې کلمې ته مې ژړل. ډېر ښه یاره. په ما سم د تبې زور دی اوس پرلی دی وران زما د مینې کور دی اوس پرلی دی نن یې غوږ کې راته وویل انګاره زوړ څادر مې په سر خور دی اوس پرلی دی. ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. وی زړه ټوټې زړه مې سوری زړه مې پرخر دی یو اختر دی، زړه ټوټې زړه مې سوری زړه مې پرخر دی یو اختر دی، د یو چا د جنازې کټ مې په سر دی یو اختر دی، او نه جامې شته نه پیزا شته نه څه بل څه، په ګاونډ کې یو یتیم بچی نه خر دی یو اختر دی. ډېر ښه یاره ډېره مننه. ما د لستوڼي مارانو پیژندل، ما د لستوڼي مارانو پیژندل، نور به بچا باندې اعتبار نه کوم، او ساده باده یو په یوه پوهېږو، ساده باده یو په یوه پوهېږو، ځکه کارونه د بازار نه کوم. ډېر ښه یاره ډېر ښه. او همدرده وبشي لږ صبر وکړه، همدرده وبشي لږ صبر وکړه، په سړی هر کار کې تلوار نه کوم. ډېر ښه مننه. نن مې ډېر په زړه ارمان دی ځئ چې ځو، جدامان خپل جانان دی ځئ چې ځو، دې محفلو کې د مینې جانان نشته، څوک زما د زړه درمان دی ځئ چې ځو، چې مدام به د بلبلو په چخار و خالي هغه ګلستان دی ځئ چې ځو، ننګ ناموس مې د یارانو زړه کې نشته، په لیدو کې مې تاوان دی ځئ چې ځو، گزاره دلته کې ګرانه شو شاهینه باقي عمر د زندان دی ځئ چې ځو، په یارانو حسد زور شو دې وطن کې ځئ چې ځو، نور نه کېږي ګزران په دې چمن کې ځئ چې ځو، او نور څه دي دلته بغض دی حسد او دشمنۍ شوې، نور څه دي دلته بغض دی حسد او دشمنۍ شوې، احساس د مینې نشته په یو تن کې ځئ چې ځو، او غریب په چغو جاړي چا په جرم که مجبور و، غل ډاکو قاتل ګرځي جوبن کې ځئ چې ځو، نو راځئ چې چېرته جوړې کړو جونګړې په ځنګل کې، راځئ چې چېرته جوړې کړو جونګړې په ځنګل کې، اوسېږو به د غره یوه لمن کې ځئ چې ځو، او زړه ستړی زه شاهین که کله دې وطن له لاړه و مخ ماړه وئ زما ورته کفن کې ځئ چې ځو. ډېره ښه یاره.